Bismillahirrahmanirrahim. Gran gedun go assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da mansera bukhtu gerna khwa zudi wa Muhammad Mohsen deuli salat asla bra ras khatibium. Gran gedun go nanane kum chizmu lecture topic de aga to ma to zmu maashra da chi aya to ma to zmu maashre ki aapas ki sa rab de talak de aur society ke da aam istemali ki نو دا ٹاپک ډیر وسی دی او بہرحال دې موضوع باندې زما کوم چې سٹڈی دا آغاز او تاسو دې ویډیو کې شریکوم موضوع تاسو دا دا سکرین باندې مخامخ ښکاری چې تومات او زموږ معاشره ګران لیدونکو تومات الوسی ادب یو اهم سنه یعنی الوسی ادب راخه دا الوسی ادب هغه ادب دی کوم چې عام ولستقل کوي یعنی دیتا پنگریزی کی فوک لور وی فوک مطلب دے اولس اور لور مطلب دے از دکڑا یا پوا یعنی خلق علم دا فوک لور وی اور دا دی علم از دکڑا بنیادی مقصد دا دے چی یو معاشرہ کی صد مخ کی خلق کی سوچ افکار آگے تم نے جن معاملات دیا گا سنگا ہو دا فوک لور اور یو خلق میراث نہ بھی بلکہ تو ټولنه میراث وی ټول خلق میراث وی دا ادب خپل روایتي انداز سره یو نسل نه بل نسل ته منتقل کیږي نو تو ما د الوسی ادب یو اهم صدا هغه سیزونه او خیالونه کوم چې حقیقت نه ډېر لري خو زموږ په معاشره کې هغه عام وي نو هغه نه اسلام سره تعلق لري او نه رښتیا سره خو زموږ ذهنونو باندې خواره شوی وي نو هغه ته تومات وی یعنی تومات هغه د وی هغه سیزون د وی هغه خیالات د وی کوم چې حقیقت نه ډېر لري خو زموږ په معاشره کې هغه عام وي نه هغه اسلام سره تعلق لري او نه هغه رښتیا او واقعیت سره خو زموږ په ذهنو باندې خوار شوی وي نو هغه ته تومات وی حمزه بابا تومات په باره کې خپل نظریات داسې وړاندې کوي حمزه بابا وایي چې د یورپ قومونه څومره مهذب دي خو هغوی ذهنونه هم بعض تومات نه خالی نه دي په ادب کې زموږ په ادب کې یعنی پښتو ادب کې ایسا نظم او نثر دواړو کې تومات استعمال شوی دی لکه وایي سترګه رپیږي الله دې خیر کی سبب خیږي پښتو ټپه کې توماتو استعمال ډېر زیات شوی دی ګران کدونکو لکه یو ټپه تاسو ته شریکوم جنان په هیڅ څیز په خلا نه شو دا دروغجن مولا دې رک شي تعویزونه داسې تومات شعرونو کې هم استعمال شوی دی لکه رحمان بابا وایي پال به څه ګورې رحمانه پال به څه ګورې رحمانه خپل ایمان د سړي پال شي دا تومات دین او حقیقت سره هیڅ تعلق نه لري زموږ په پکار دی چې خپل معاشرې لا داسې تماتو نه بچ وساتو او خدای پاک ذات باندې خپل یقین پوخ کړو یعنی تومات کوم چې دي هغه نه حقیقت سره تعلق لري نه اسلام سره خو موږ له پکار دی اوس چې خپل معاشرې لا داسې تماتو نه بچ وساتو او خدای پاک ذات باندې خپل یقین پوخ کړو تومات او زموږ معاشره تومات په وجه اکثر زمون په معاشره کې بے تعلیم یافتہ او تعلیم یافتہ یعنی ایجوکیٹڈ پیپل اور ان ایجوکیٹڈ پیپل کوم جدی هغه اکثر بے لا رکھیږي کله چې جو انسان په زړه کې ویمونا شکونا زای اونیسی نو بیا دا انسان ویمونو گرفتار شي کله چې یو انسان په زړه مطمئن نه وي هغه زړه کې ویمونو شکونا اونیسی نو ځای خبره ده دا بیا ویمونو شکار شي دغه سي کله چې یو انسان ان زړه سکار کې مطمئن نه وي نو هغه کار کې بیا شکونه ویمونه مخکې ته کیږي نو دغه انسان ته موږ بیا ویمي انسان ویلی شو یعنی ویمي انسان هغه دی چې هغه سکار کې نو هغه زړه خپل مطمئن نه وي نو هغه کار کې نو ځای خبره ده زړه مطمئن نه وي نو مخکې بیا شکونه ویمونه ځای خو ونیسي نو بیا هغه ویمي انسان شي لہذا موږ له هر کار کول نه مخکې خپل زړه مطمئن کول پکار دی بیا هغه کار دغه سي ګران کتونکو دغه سي انسان په فطرت کې موجود دی کله چې انسان ناکامي ویني نو د دې یقین بیا مختلف توماتو ته لاړ شي دغه سي انسان بیا غیر شری
لارے اختیار کری انسان پر فطرت کی دا خبرہ موجود دے گران کے دن کو دا انسان پر فطرت کی دا خبرہ موجود دے چی یو انسان کل چی نکامی گوری نو بیا آگا غیر شری لارے اختیار کری بیا دا مختلف توبات ہوتا لار شی لکا مشہور بے نا دا چیزو تا سترا شری کم چی دا خدای نگری نو پیر بابا با سکری دا پختو نیمه مانده اول بلخوا ورده دا هم مشهور دا چه پختو نیم کفر ده زکا چه پختون کام اخپولا نا اول زد بانده دیر مشهور ده چه دا پختونو یاری دا گرانا لکا بی پختونو یاری دا گرانا مونگا دا چطه پسی باز غشکونا گران کدون گو پختو عدب که دا سی نور شیرون او تپی اشتا چه آگو گه دغه ویمونو تو ما د اسرار مونږ ته څرګند ښکاري لکه خاطر افریدی وی هغه یو شعر دی هغې کې تو ما ذکر کړی دی خاطر افریدی هغه وی هغه کار چې خدای نه کوي خاطره هغه کار چې خدای نه کوي خاطره چرته به کېږي تبیدونو یا زیارتونو کتونکو نن هم زموږ رڼونه خویندې ویمونو کې گرفتار شوی دي او تو ماتو کې گرفتار شوی دي او ویمونو مریضان جوړ شوی دي مونږ ټوله دا ویمونو نه او تو ماتو نه روک تھام پکار دی مونږ ټوله دا پکار دی چې مونږ ویمونو او تو ماتو نه خپل ځان بچ ساتو او خپل خدای پاک باندې خپل یقین پوخ کړو لکه وی چل بیا راغلم کامیاب یم اول جنون تجربہ بھی نہ ہوا گران کے تم کو ننے ویڈیو کی منگا تو مات بندے خبر کرے دا چھ تو مات ستا بھئی جنی آگا سیزون آگا خیالات کم جہ حقیقت سر تلک نہ رڑی آو نا رختیا ہو سر خو زمون زینی دو بندے خوارش ہوئی نو آگا تا تو مات بھئی نو دا زمون پا معاشر کی دا سی خوارش ہوئی دی زمون رونون و فند و پا زینون کی چھ آگا خواقی یقین خدای پاک ذات بندی نده لحاظه مون طول دا پکار ده چه مون اللہ ذات بندی اخپل یقین پخلو او دست تو ماتو نا اخپل معاشر و بچو ساتو و دقا الفاظ نا مالا تاسو اجازت برنگی و السلام